هغه وی ته وحشي یې، د فطرت غلام قیدي یې، بې تهذیبه بد خصلته د خپل جهل زنداني یې. د ماضي تیرو کې اوسې، د وحشت لمبو کې اوسې، ستا هر خیال د غم بنده دی، ستا هر فکر پسمانده دی، ستا ژوند ستا په اوږو بار دی، ستا تاریخ د خوارو خوار دی. دا چې ستا کوم ثقافت دی دا خو ظلم دی، وحشت دی. دا چې ته په څه نازېږي، دا چې ته ترې نظارېږي، دا چې تا ته اسمان ښکاري، چې پرې لوی درته ځان ښکاري، لیونیه دغسې دي، حقه دا ده چې هېڅ نه دي. ستا د خیال په حماله کې، ستا د فکر سرچینه کې، ستا د ننګ په هندوکش کې، ستا د مینې په هر دشت کې یو څو سروي د چنار دي، څو نختر قطار قطار دي، نور خو وچ کاڼي د غره دي، یا سړې یخې اوبه دي. هغه وی چې ته وحشي یې، د خپل جهل زنداني یې، دا چې ته په څه نازېږي، دا چې ته ترې نظارېږي، ناخبره دغسې دي، ځان خبر کړه چې هېڅ نه دي. ستا زرتشت خو لیونی و، ګوتم بدوم څه سړی و، ستا مزدک د څه خبرو، بایزید هو سور کافرو. یو فتنه ولوی فسادو، جلالاو که احدادو، مرزا خان غریب مجذوبو، دولت تش په ځان کې ډوبو، رحمان خوار غریب سړی و، خوشحال مستو لیونی و، ایمل خان د تورې نه و، دریا خان غریب دسه و. د خپل قام فکر تاوانو، که حمید که علی خانو، میرویس ځان دنیا ته پړ کړو، چې ګورګین غریب یې مړ کړو، احمد شاه جهان لتاړ کړو، ګوره ټول هند یې ویجاړ کړو. ګوره دا ستا ثقافت دی، ګوره دغه ستا حالت دی، ستا د زړه ساتلو څوک دی، ستا د ناز کولو څوک دی. خپل ځان ما ته حواله کړه، راشه مانه تهذیب زده کړه. زه د ښه ملک استوګن یم، مهذبه یم، شتمن یم، زه د هر وحشت دشمن یم، د انسان په غم غمجن یم. ستا په حال یم تنزېدلی، ستا په حال یم تنزېدلی، ډېر د لرې یم راغلی. ته چې ژوند زده کړې ژوندی شي، چې زما په شان سړی شي. تا به پرېږدم دې وطن ته، زه به ځم درنه لندن ته. زما خپل وطن ډېر ښکلی، په تهذیب علم ښاغلی، زما هر فن د کتو دی، زما هر ښار د لیدو دی. په قدم قدم ګلونه، په کوڅو کوڅو کلبونه، په هر ځای کې ګڼ علمونه، د علمونو کتابونه، په هر لوري کارخانې دي، روزګارونه دي، مزې دي. زلمی پیغلې په روزګار دي، په دفتر یا په بازار دي، هر خوا مینه ده، مستی ده، هر ځای حسن دی، شوخی ده، هر شاعر مې لوی مجنون دی، هر فنکار مې افلاطون دی. که زما حالت دی ولید، د تهذیب دولت دی ولید، په وحشت به دی پښیمان شي، زما نوم ته به حیران شي. ماوی منم زه به خوار یم، د خوارۍ نه به په دار یم، د هنر شور به مې نه وي، د مستۍ زور به مې نه وي، د تاریخ آیین به ډنډ وي، د تهذیب لاس به مې لنډ وي. په تیارو کې به خړوب یم، خو بیا هم په سړیتوب یم. د خپل ملک د تندي خال یم، په خپل کور کلي خوشحال یم، د انسان آبادي غواړم،
د هر قام ازادي غواړم. د هر علم قدردان یم، د فنونو ثناخوان یم. که په سمه که په غر وي، خو چې علم او هنر وي، په مشرق که په مغرب وي، فلسفه تاریخ که طب وي، دې کې ستا او زما نشته. دې کې ستا او زما نشته، ځانځاني نشته، غلا نشته. هر چې علم د جهان وي، وراثت د هر انسان وي، چې د هر چا پرې لاس بر شي، پکار ده چې ترې خبر شي. هر عالم او فنکار ښه دی، هر یو ګل او ګلزار ښه دی. چې غمجن د بل په غم وي، چې غمجن د بل په غم دی، هغه هر څوک محترم دی. ته چې ما باندې مین یې، چې زما په غم غمجن یې. ته چې ما ته تهذیب ښایې، ته چې ما ته علم ستایې، بیا په ما ولې غورځنګ کړې؟ خامخا را سره جنګ کړې. دا پوزونه دې واپس کړه، دا ټینکونه دې واپس کړه، خپل جازونه دې واپس کړه، د بارودو کرل بس کړه. دا پوزونه دې واپس کړه، دا ټینکونه دې واپس کړه، خپل جازونه دې واپس کړه، د بارودو کرل بس کړه. هغه وویې چې سړیه، ای کمقله لیونیه، دا هر څه ستا د فایدې دي. ستا تیارو کې دا ډیوې دي، ستا سره کاڼیز سخت غرونه، ترنې کندې ګړنګونه، دا خیبر دا ملکن، دا تیرا د تیارو ډنډ، دا کړپه د اشنغر، دا مابڼ مردان ټکر، تاتره خاپخ علم، دا قدم په قدم غم. هغه کرمه لواغر، دا سپین غر چونغر شین غر، دا د اوسپنو سخت غرونه، پکې کلک د کاڼي زړونه، د چمن او پشین داړې، د توبې د غرونو غاړې، بې د توپو نه ساتیږي، بې ټینکونو نه سمیږي. ستا د ژوند ورانې خبرې، ستا د کور لوړې ژورې، د جازونو غره غواړي، د بمونو درزا غواړي. دا هر څه به هوار شي، که مې څو تاوان پې کېږي، چې د هر یو شی هوار کړم، بیا به یې ستا د سره زار کړم. زه به ځم په خپله مخه، ته کوه بیا خپله خوښه. ما وې زه د لوږې مرمه، ناست یم شپه ورځ زړه خورمه، زما ټول فصلونه وړې ته، دا په کومه لاره ځې ته؟ هغه وی چې ته وحشي یې، ډېر ساده یې، ډېر وهمي یې. دا خو ستا خېټه پالمه، دا خو ستا په غم ځان خورمه. ستا شډل بډل فصلونه، د کانونو خام مالونه، چې زمونږ په لاس مین شي، ښایسته ښکلي په مشین شي، په څو چنده قیمتي شي، زمونږ لاس برکتي دی. خام مال څه زه خو دا وایم، تا به هم د ځان څه بیایم. ته به هله با هنر شي، چې زما د ملک نوکر شي، چې زمونږ په کارخانو کې، په هوټلو، په بنګلو کې خپل ژوند خاورې ځواني تل کړې، پرمختګ به یو فصل کړې. ما وې دا زلمي نران، دا زما د قام ځوانان، چې په یو مخ پرتې کوې ته، دا په کم لوري لیږې ته. که ژوندي چرته به ورکي، څه به پته څه درکي،
که څوک مري چېرته به مړه شي، څه به قبر څه خازه شي. وې په اوتو بوتو سره یې یوې شي د څه خبرې، چې دا څه کوې په سمرې، دا زما دپاره نه مرې. د دنیا آزاد خیالونه د هما پري جمالو د جرمن سره جګړه ده. د فاشیزم خطره ده، د انسان په نامه ننګ دی، د فاشیزم سره جنگ دی. ما وې ښه چې جرمن مات شي، د فاشیزم کور میراث شي، ته به خپل وطن ته لاړ شي، ته به بیا لندن ته لاړ شي، ته به خپل توره ډال کېږدې، زما ملک په ماته پرېږدې. هغه وی چې ته وحشي یې، خپل اختیار غواړې باغي یې، خپل اختیار غواړې باغي یې. څه خبر د خپل انجامې، ته بنده زما غلامې. ما سره بلا طاقت دی، زما ډیر لوی برکت دی. زه چې څه غواړم کیږي، که څوک مري که پاتې کیږي، که څوک مري څوک پاتې کیږي. ما وې دا ژوند خو ډیر ګران دی. ستا هر سوچ زما تاوان دی. ازادي که لوی سکون دی، غلامي خو زړه چاودون دی. ستا د علمه وحشي خیم، ستا د علمه وحشي خیم، له غلامه باغي خیم، له غلامه باغي خیم.